چې کله بنده توبه وباسي الله یې هغه ګناه د اندامونو نه یېره کړي چې په کومو اندامونو یې ګناه کړي، چې په کومه ځمکه یې ګناه کړي، الله یې د هغې ځمکې نه یېره کړي. او چې کومې لیکونکې فرشتې دي د هغې نه یې یېره کړي. د قیامت په ورځ چې دا بنده د الله سره میلو شي او په ګناه باندې به یو ګوام دی، داسې الله وراني التائب من الذنب کمن لا ذنب له. توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه ده چې ګناه اډو کړې نه وي. ښه توبه وباسو. نبی علیه السلام ناستو، یو کس راغی وی وا ذنوبا، وا زما ګناهونو، وا زما ګناهونو، وا زما ګناهونو. نبی علیه السلام ورته داسې مه وایه، ښه داسې مه وایه، داسې ووایه ای هغې ذاته چې ستا مغفرت ډېر پراخه دی زما د ګناهونو نه. داسې ولې نه وایه، داسې مه وایه چې ای زما ګناهونو، وای ای الله ای هغې ذاته چې ستا بخنه ډېره پراخه ده، زما د ګناهونو نه ډېره غټه ده، ډېره پراخه ده. وی داسې وایه، هغه داسې وي. نبی علیه السلام ورته یې بیا ووایه، دوباره یې ووایه. هغه بیا دوباره وی ربه ستا بخنه زما د ګناهونو نه ډېره غټه ده، پراخه ده، پراخه. نبی علیه السلام ورته بیا یې ووایه. هغه په درېم ځل بیا ووی ربه ستا بخنه مغفرت ډېر پراخه دی زما د ګناهونو نه، او زه ستا د رحمت امید ساتمه. نبی علیه السلام ورته وی زه الله د ګناهونه معاف کړل. ښه چې ته درې پیرې ده ووی الله معاف کړې. ښه الله ډېر کریم ذات دی، ډېر مهربان ذات دی. په توبه د سړي ژوند بدلی. ښه ایکدم د سړي نه ولی جوړ شي، ولی چې ګناه نه توبه وباسي او الله یې معاف کړي. توبه وباسو، توبه وباسو. د ژوند لږې شپې ورځې دي، توبه وباسو. ښه بخاري شریف کې روایت دی، مسلم شریف کې روایت دی، دواړو نقل کړی دی. بني اسرائیلو کې یو کس یو کم سل مرګونه یې کړي وو. خلقو ته یې ویې زه توبه وباسم، سلار شته؟ نو خلق ورته یو راهب وښود، وی د ده خواله لاړ شه، دی به درته لار وښي. چې هغې راهب خواته لاړه، هغه ورته وی سل به دې پوره کړي وو که نه، تا الله معاف کوي. هغه راولګېد، د هغه نه یې په سیم سر ووجو، څه دې پوره کړه. بې تپوس کوي ما به الله معاف کړي. یو خلق ورته یو عالم وښو، وی د ده خواله لاړ شه. چې د عالم خواله لاړ، وی ما به رب معاف کړي. هغه ورته وی رب به دې معاف کړي، خو دا کلی به پرېږدي، دا علاقه به پرېږدي او بل کلي ته به ځي، هلته د نیکانو خلقو کلی دی، هغې ته به ځي، دا کلی به پرېږدي، هجرت به کوي، دا علاقه به پرېږدي. د وی ټیک ده که نه، علاقه یې پرېښودله، هجرت یې شروع کړو، په لاره روان دی. چې لږ سفر یې وکړو، لږ مزل یې وکړو، نو اجل یې پوره شو، نیټه یې پوره شو، ټیم یې د مرګ پوره شو. اوس دوه قسمه فرشتې راللې، یو رحمت، یو ملائک د رحمت راله، وي د ده توبه الله قبوله کړې ده، د ده روح په مونږ وړو. یو طرف ته ملائک د عذاب رالل، وي د ده توبه نه ده قبوله، دی خو هغې کلي ته نه دی رسېدلی، د ده روح په مونږ وړو. ښه د ده توبه نه ده قبوله. نو یو طرف ته ملائک راغلي د رحمت، وی توبه قبوله ده، بل طرف ته ملائک راغلي د عذاب، وی توبه نه ده قبوله، روح په مونږ وړو. دواړه فرشتې لګیا دي، رب العالمین یو بله فرشته په شکل انساني کې راولېږه، وی ورشه دې له فیصله وکړه. فیصله دواړو له وکړه. هغه ورته وایي څنګه فیصله وکړمه؟ وی ځمکه ناف کوي، چې کو د دې کلي نه ډېره ځمکه والي، فاصله یې ډېره وښلي، هغې کلي ته نږدې شوي، نو بیا د ده توبه قبوله شوې ده، بیا رسم. او که نه دې نه یې لږه والي، اپله ورته فاصله ډېره پاتې، نو د ده توبه بیا نه ده قبوله. ښه بیا نه ده قبوله. مسلم شریف روایت کې دا دي، وی هغې طرف ته ځمکه دته ډیره پاتې وه او دې طرف نه یې لږه وښلې وه. وایي فاوحى الله، الله پاک ځمکې ته حکم وکړو، داسې غیرتي ذات دی. الله ځمکې ته حکم وکړو، دې ځمکې ته رب وایي ته اوږده شه او هغې ځمکې ته وایي را لنډه شه.
رب زمکی ته حکم وکوي ته اوږده شه، دې طرف زمکی ته وایي اوږده شه او د هغې طرف زمکی ته وایي را لنډه شه. دا زمکه اوږده شوه هغه لنډه شوه. چې حساب یې وکړو نو د نیکانو کلي ته نږدې شوې وی ولیکئ ما د توبه قبوله کړې ده، ما دې معاف کړی دی. توبو الی الله توبة نصوحا، الله ته توبه وباسئ، خالصه توبه وباسئ. الله توبه الله د بنده ګناه معاف کوي.